سلامونه او ښې چارې. غواړم تاسو ته د رومي بانجانو روب جوړ کړم. نو ما راخیستي دي دلته 3.5 کیلو سره بانجان او ورسره سي د مالګه او یو 2 قاشقه هم غوړي او تاسو یې وینئ چې یو هم شیشه‌ای مرتبانی شي ده. نو تاسو به له ما سره یاستئ. ګورم اول څه د رومیان چې د 2 ټوټې کوم. تاسو البته د رومیان هم چې ده کلک دي چې څومره رومیان نرمي هغه ښه ده. داسې 4 ټوټې کوئ. دوستانو بانجان خدا در ریزه میکرد. اوس زه د بانجان چې ده زه په خپل ماشین باندې باسم. خو وطن کې که مثلا بعض خلک تاسو ماشین نه لري نو تاسو کولی شئ چې دا رومیان یو څه په لاس غواړئ چې په لاس یې چنګال کړئ. تاسو 4 ساعته مثلا مالګه ډېره پرې واچوئ، لمر ته یې کېږدوئ، پس له هغې چې بیا په لاس باندې داسې چنګالوئ هم نرم کېږي. او که چیرې د غوښې ماشین ولرئ، د لاسي د غوښې ماشین ولرئ، تاسو کولی شئ له هغه نه یې هم وباسئ. خو زه دلته غواړم چې لږه کې راته زر او اسانه شي د اشپزخانې په ماشین باندې باسم. دوستانو تاسو ولیدل رومیان خو مې له ماشینه وایستل، دومره سول. اوس به په دې کاسه کې چې ده زه یوه جالۍ ږدوم او دا رومیان به دې کې 2 ملقې اچوم او په لاس به چنګالوم چې هغه دانې او پوست یې ځینې بیل شي. او دا شاید په 2 مرحلو کې وکړم. کله چې تاسو دا داسې چنګالوئ، یو دستکش په لاس کې دستانې په دې ښه ده چې بیا وروسته لاس بخار کوي. دلته په خارج کې لا ما اورېدلي دي، لیدلي مې دي چې د قوطي شیان چې ده خصوصا رومیان او دا شیان دا نه کیفیت ښه ده او نه فایده لري. له لاسه لا دا شیان ضرر هم لري. بیا د موږ وطن ته خو د خارج والم نه ورځي، هلته خو بیخي بې کیفیته ورځي، د ایران او د پاکستان صادرات شي. نو که د ما منئ هغه سودګي ته مه ګورئ، که ارزانه یې حتما یې جوړوئ، روب جوړوئ، وچوئ او خصوصا خوندو موږ تاسو باید همکاري وکړو. د کور په اقتصاد کې د ښځو رول ډېر زیات ده. دا توفاله تاسو وچه کړئ او بیا یې چې ده په انګیلۍ کې چې ده په یو کونج کې واچوئ. هغه به نو بل وارې تاسو وکړئ، نو بل وارې به نو تاسو ته بیخي وړیا په لاس درځي. او دا مې ټوله توفاله بیا راواخیستله، زړه مې ونسو ماتو ده، بیا هم لږ کوشش پرې وکړم. اوبه یې پکې تاسو چې ډېر جوړوئ نو کولی شئ خپلې خورلڼې، خپلې ملګرې ټوله راټولې کړئ. یو ورځ چا خبره یوه شوله پخه کړئ، سره کښېنئ او یوه شوله پخه کړئ، سره کښېنئ او دغه رقم روب باندې یو اشر وکړئ. او اوس به بیا هم له دې جالۍ نه وباسم. دوستانو دا د روب مې ټوله په دې دیګي کې واچوو د اوبه یې. اوس به نو په اور باندې کېږدم او لږ څه مالګه به ور واچوم. او مالګه چې ده چې ډېر څه پې ښکاره ښه ده، لږ خوندور راځي. او په اور به یې کېږدم نو تقریبا شاید یو نیم ساعت تر 2 ساعتو شاید وخت وغواړي چې د دې اوبه وچې شي او دا په قیام ورسیږي، یعنې یو څه ټینګ شي. په ډېر تیز اور یې مه ږدوئ چې داسې نه شي دیګی هم بیخ ونیسي او وسوځېږي. تاسو وینئ چې روب اوس ښه ټینګ شو، خو لا بیا هم یو څه وخت غواړي چې ښه ډېرې اوبه وچې شي. په دې وخت کې زه ورته په دې ډوډۍ خوړلو چمچې باندې یوه غټه چمچه غوړي ور اچوم. دا مایع غوړي، که زیتون ور اچوئ، که همدغسې د عادي غوړي ور اچوئ. دا د دې لپاره ور اچوم چې هم پرې خوندور راځي او هم چې ده د روب د ساتلو لپاره چې غوړي ولري
لیدونکو دا د تاسو وینئ ټوله اوبه یې وچې سوې او اوس بیخي تیار روب سو، ډېر ښایسته رنګ یې ده، ښه سور. اوس به زه دا نو په دې لوښي کې واچوم په دې کاسه کې او کم له کمه باید یو 15-16 ساعته لکه یوه ورځ هم پرې تېرې څخی ده پرېږدو مې چې ښه سور سي، پس له هغه بیا په بوتلو کې لا په مرتبان کې واچوم. دوستانو دا د روب تیار سو، ډېر ښه رنګ یې ده، حتما به خوند هم شي. څنګه وایي خپله لاسه ګله لاسه. بهتره ده سړی داسې شیان چې کوم وخت ارزانه وي نو دا اقتصادي تمامیږي او سړی په خپله جوړ کړي، پاک سوتره د خپل لاس شی ډېر زیات شي. نو تاسې که چیرې دا په خیر جوړ کړو نو ما خو کم جوړ کړي وو، چې نمونې لپاره تاسو لپاره چون دلته اوس بانجان ډېر زیات ګرانه دي، چې ارزانه سي حتما بیا ډېر جوړومه او دا تاسو پوهېږئ چې دا ماته په $10 تمام شو. دا یعنې اوس دلته قیمته دی، وخت یې نه ده. او افغانستان کې اوس چون وخت ده ما یې دې لپاره دا چې یو نمونه زه تاسو ته جوړ کړم. افغانستان کې اوس په دې وخت کې بانجان به ډېر ارزانه وي. نن هم جوړ کړو، مازدیګر ته خلاص شو، یعنې پاخه شول. دغه یوه شپه یې پرېږدوئ، سبا سهار یې بیا په مرتبانو کې کېږدوئ چې هغه سي ښه ساړه سي، یخ سي. نو دې لپاره که ګرمې په مرتبان کې واچوئ او مرتبان حتما بوتلانې که مرتبان شیشه یي نو بیا که پلاستیکي خرابېږي نو چې کله هم پکې کېښودل واچول نو بیا په سر باندې تاسې په وطن کې ما یو وخت اورېدلي وای د روبو په سر باندې بیا د لم غوړي اچوي. نو که تاسې په دې په سر باندې بیا لم واچوئ هغه دا روبې تاسو له خرابي نه ساتي. نو تاسې کولی شئ په ځینې باندې دا په یخچال کې په یو برنډه کې په یو حویلۍ په یو کونج کې چې چیرې هوا سړی تاسې کېږدوئ نه خرابېږي. نو باید استفاده وکړئ دوستانو. بیا هم وایم چې تاسې د دې وخته چې څه شی ارزانه وي استفاده وکړئ. هم تاسو ته د اقتصادي ګټه ده، هم وطن ته ګټه ده. ولې باید موږ د همسایګانو هغه خراب او هغه له تاریخ تېره روبونه استعمال کړو؟ دې کې یعنې هم خپله ګټه ده، هم د وطن ګټه ده. په خدای هم سپارم، روغ جوړ.